ستړی مشه د سانو هیله دا بیا به مخه او خوشاله یاست له اونې ځان ورسته دا د مونږ د شوې ستاسو لپاره بیا د ستونزې وري خبرونه در وړاندې کو په دې خبرونه کې مونږ دا ځل په خوست ښار کې د سپین جمعه شاوخوا کې کوم دکانداران یا ټپرې ولا چې دي دا خو شکایتونه راخلو دوی شکایتونه کوي چې دغه کوم قرارداد چې ورکول کېږي مونږ سره زیاتای کېږي غیر قانوني خبره ده دا به تاسو ته په خپرونه کې در جوته شي چې رښتیا هم دلته غیر قانوني کارونه کېږي دولت ورسره ظلم کوي قراردادیان ورسره ظلم کوي او یا هم یا دوی په ناحقه دي مونږ غواړو دې ته یو سر ورکړه کړو یو څه نه څه ځواب ستاسو لپاره پیدا کوو د خپرونه کې هڅه کوو د تل په څېر بیا هم زه جره تمیل درسره یم زینت زمیر سره کمره کې د هیله دا پاتې شي خپرونه کې ډېر څه به واورئ سلام محترمه د مخته وخت کې لاس کله مخته د شیرولی یو کمیسین جر شمی د بازار خالي و بل کوین سره وي است درې ځمې ته انتخاب کړو یو دې دیسایل نه ملایند یو کوبای جماعت یو سپین جماعت په دغه دې مدې می د بازار خلک نه ولي بیا د ځینې می ته متر په پیو متر باندې می 1500 افغانۍ ورکوي آرام یست جوازی نه ورکړو شیرولی اوس مغه جوازی تدبرون ده یدن علی صاحب کوبای جماعت کی ماده په پاگل جی مند نو استا خلق ګروپ وتا جوړی شو او د سن می لاین پاگل جی مند ناستا ګروپ وتا جوړی شو ایم می د لاین ورپینې دی جوړی شو یو سی قرار دی هیڅ قرار دی نه ولای دا ایم می د ولی صاحب نه دا غوښتنه دوه دا زی دای خپل بازور تبر کوي جوړوي می ته د انجنیر والی نقشه درته وی چوي مونږ په خپل پیسې باندې آیده په نقشه مونږ دغه جینا جوړو خو چې د اجازه وی امید جوړم او قاعده اجازه نه امید و په بلنه خرڅه و ډېر غریبان دي والا کدا خال دې زر په واسن لري دومره نه پکا به دغه زمند پیدا کو دا سپین جماعت جامه شروع لنګ شي پنځیر په سبد وي وشي خن ته زمره چه په وکو امید وري صاحب نه دا وښنه نه دوی کښې ته دای دغه کادر ته دې زیور کړه وي په ټکادر باندې می خورینا هغه انجنیر درول نقشه درته وی چې هغه نقشه می دې جوړ کړو یو سلو شپږ ته پرې دي د دې بیا نه نه خو چې ډېر خالتي کې په پارک په دا کې نیم پارک کې خزه دای نه نه درې ځتی ور سوال دای خزه پارک کې نام چې تو کړې وي دا رنج وش کول ټکا در خپل مخ یوه دوا کا سای شروال والا من سره وو وس را دات څه کوول د خزه په داب کې نوستې دي او هغه ولا رنج وش کولې نه به ځتی جوړ کړه د خلک نه غریبونه دا وی وړه ولې دا سامان او ډیر به ځتی ور سوال خاص کر نه ور سای شروال والا دوا کا سن سره وو او دوا درې کا سن ټکا درون وو او می دا غوښتنه دوی ولی صاحب نه دغه خست ولایتي شوري نه چې می ته په خپل ژوند کې دای خپل غوړي او ناغه درولېږي چې می خپل جوړ کړ زه موسم د سپین جمعه څخه وپیدې آدم غرفه د ټپړې ده نن سبا د یو ټکداران پیدا شو د سپین جمعه قرارداد پیټکانه ولای ده حق غنو وپیدې په هغه دا غنم وپیدې کنه استګادر مله درې لکه غنې غوړي درې لکه غنې مخ نه وینم وپیدې درې لکه وځګه د 15 لزر مخ نه وینم لزر په ز لزر په مخ نه وینم زګه بل لزر په ز ګندري روړم ک درې لکه ز ټکادر درې لکه غونې ور درې لکه غونې مثال د مټی کان ولې د ټپره مند د جوړه درې لکه غونې په تړنګې روکا مخ کې نه روکا ټپره جوړه نه درې لکه زګه کته نه روکا زبل درېم سړک کې نه زګه مې غریبي دو ز مجبور ان زده نه مګړې لر زب سړک به و درګم په تر په قانوني د بمو کریا وټه کې مثال 15000 3000 کریا د تیم تر کوا کته درې لکه غونې ور کې بیا د پریدي التا ک درې لکه غونې ور کې مو زه قبل چې کینې وي پورګه غوړ زه درې لکه وانه دته پیدا کوم زه خلخونه ته پیدا کوم زه چې ته پیدا کوم اې د دوار لګا ډالر لوري کایو دای پمنګ بوسي زه قب قرار را خو پر شوات کنه کیږي په دب طلبي کې ما 15 کله مخکې دب طلبي شوی دای نن مو ته وروزي مونه پیسې غوړي سپین جمعه سره کدا به موږ دا غا غونوري
مینګ مظاهره هم په اصول په سولېزه مظاهره کو په زیر نه کوړو په خپل غاک مې روبي کې کاک بنې خپل خپل کور بکو. بسم الله الرحمن الرحیم. نوم سید رحمان ده. سپین جمعت لین که نه پارک یخنی خرڅه و ما سپین جمعت لین پارک دغه خلک ټول دغه دکانونه لري تپرې لري سوکسل لري سوکسل لري پرون رئیس نه دغه شپږ ورځې اوه ورځې رئیس ته کیږي چې موږ پسې ټیکهدار راغلی دی یا ټیکهدار یا هر څه چې تاسې بولئ ته راغلی د موږ دیګ کاسې رئیس ته واچولې تپرې راړنګوي د ننې خانه د باندې خواته یې وخت راکړی تر دوشنبې پورې او زه ته موږ وخت دویم او زه ته لاړو دغه څه وکنه ورونو دویم او زه کې دوشنبه پورې موږ ته وخت راکړی دی دوشنبه پورې تاسو ته پرېم پرېم لره کې دي دوزه کنه بیا خپاره در پسرولو در کې خېجو بیا تاسو عقد شکایت نه لره د موږ غاګ دی والی صاحب مو اوري دغه مشران نیم اوري وزیر ته سن می دغه ته مم زنګ ویلو سیره شریف ته مم زنګ وی خبرم کړو جریانه نور کمال ناصر اصولی تم کور ته مخ کې می وره ورغلی یو سل کور رنگوی یو کور آبادوی ده تکدار کور آبادوی دو پارک ده لس کالا یو موگ دو خلکو ده تکدار یا ده شاروال یا ده هر چاست ده کار وسر کرده ده دو سل کسونه سل کورونه پکتره و نکرسی ده کار مکوو یا تاسی سنگ خواه کده تاسی غواره تاسی نغواره تاسی بی دوزای لری کوو تاسی بی استکوو یا تاسی رنگو ده دری کالا مخ کشوه ده خلکوی ده خرادات یا پینزه کالا مخ کشوه یا سنور کالا مخ کشوه و سعملی کوو موگو موږ دغه ټولو غوښتنه اول دغه داسې تاسې را سره ودرېږئ موږ تاسې موږ مشران یا موږ غواړو دغه ځای چې په هره قیمت وي په هره طریقه وي دغلته موږ د لس کاله نفقه خپل کور او کورنۍ ته وړو ذاتي جوازونه خو داسې وو چې اول درې سوه بیا کرا پورته تللې پنځه سوه او زرو ته رسې په متر پنځه سوه روپۍ اخلي په متر باندې پنځه سوه روپۍ اخلي دغه سایه چې ده د سپین جمعه سایه ده شاروالې ولا یو مامور ورسره وغه وای ته راشه دلته موږ سره وغه کېږه ته موږ مل چا سره نه غږیږو موږ د ولایتي شورا په میز غږیږو و دغه نه ټول نماینده وای دوه نفره نماینده وټاکئ ته راشه موږ سره وغه کېږه موږ ورته ویلې موږ د ولایتي شورا په میز غږیږو د والي صاحب په میز غږیږو دغه سې ځانته چا سره نه غږیږو موږ سوځوم والي صاحب ولایتي شورا د مشران چې موږ ټاکلی دم دې وسوځوي نه تاسې هم وسوځوئ نه نه اوس راته وایئ داسې د سره کوو کو سبا هم څه جوړې کړئ برابر یې کړئ پنځه پنځه لکه افغانۍ غواړئ که کوی شئ کوی که نه زما د ماما زوی راولم زما د تره زوی راولم بسم الله الرحمن الرحیم. امیدیم دا خلک روغلی دی خپل حقوق غوړي د دې پوره هغه چارواکي مسول دی چې دوی ته کور زمینه برابره کړي نه دا چې دی هغې کور نه خپلې نه وشړي دا هر یو نوپکه ګټي خلخونه لري نو د ولایتي شورې ته دی په مورد روغلی دی چې میږ پوښتنه وکړي خو د ولایتي شورې وکیلون بې مدیریته بیخي دغه ظرفیت نه لري چې د دغې ملت پوښتنه دی وکړي او د دې ملت دې مسول دي دغه ولایتي شورا وکیلون چې د رای ورکړې دو په دې اساس ورکړې دو چې دې غم وخوري لکه هیڅ چې دې عجزون به کور کېږي د ټیل اری و خلخونه لري هغې نو پکه ټیله کټ کېږي اما دې نشي کړی چې یو هغه مسول چارواکی چې د غزې په قرارداد ورکړی دی هغه روغ وړي هغې نه دا پوښتنه وکړي چې د دومره خلک چې ته د هغې ټیلې نوپکې نه قطه کوې او ته خپل زون دپوره څه غوړې نو دی زه د ولایتي شورا په وکیلونو نه ټیلې سخت انتقاد لرم سخترین دی په دې کې ناتوانه دي هیڅ شی نشي کړی موږ کوي دا د ټیل استعفا وکړي د دې په ضد داسې وکیلونو روشي چې د ملت غمخیرې وي دغې پوښتنه وکړي د هر یوه درد وکیل صاحب محترم خلک راغلي ستاسو معترض دي وایي دغه کومه ساحه چې دا موږ ته مخکې شاروالۍ راکړې وه مسله باندې تاسو څومره خبر یې تر کومه که چې تاسې مسله ارزولې ده او یا هم ستاسو اقدام به څه وي د دوی لپاره بسم الله الرحمن الرحیم رښتیا هم چې تاسو نن ګورئ چې ډېر خلک راغلي دي پرون یو څو کسان راغلي وو شورای ولایت عریضه کړې ده په عریضه باندې موږ کار کړی دی تقریبا درې څلور کسان مو تعین کړی دی د دې مسالې د
د پلاټلو د پاره نو قرارداد مرغ وخت دی د چاچ قرارداد کړه د غسړی قرارداد مرغ وخت دی په کار باندې لګیا یو سړی چې دا قرارداد وکی دی نه دی د شرولای د دازای خو د خلکو تکلیفول د خلکو ازراول په دا برانی موسم کې غریب او مسکین خلک دی په کار نه ده چې داسې په داسې موسم کې او دی خلک په ازار شي او تکلیف شي نو قراردادونه موږ کسو چې څو پورې واقعیت لري په قراردادو کې مشکلات شته او شنې ساحې دي شنې ساحې باید په پارک باندې بدل شي نه په ټپریو او کار روان ده انشاءالله چې موږ تر ډېره حده پورې په دا کې وکیل صاحبان ډېر جدي دي او غواړي چې دغه مسالې دقیقې وڅېړي دوی خلک اقدام کوي اوس وایي دوی دوی نه د ټپری ړنګوي یا هم قرارداد راځي خپاره راولي که چېرې کوم دا ډول اقدام کېږي دوی له لورې ستاسو برخورد به څه وي من پرون هم ټلیفون ورسره کړی و قراردادي سره چې کار مه کوه کار ودروه موږ د اسناد څېړو نه وروسته بیا څرنګه چې لازم وبولو هغه هسې اقدام به کوو نو ښایي نه بولو داسې اقدامونه چې دی په دا باراني موسم کې د خلکو ازارول او تکلیفولو کې دا د تاسو کارونه مخکې زه د ملي انجمن رئیس پاتې شوی یم د یو بیا په دا ټیم کې موږ د شرودای سره د ترافیکو سره په یوه تپه هم خري کمیسیون جوړلو چې ډېرې غریبو خلکو ته په شهر کې بیا خواته یې دېخوا ته ګرځېدلو نو دوی ته هم بعضې ساحې وټکلې چې هغې جملې نه یوه سپین جومات په نام باندې ده او بل دې کوبۍ جومات په نام باندې ده او دوی مدرسه خو کې ځای په ځای کړل هغه د شهر د ګډیو د موټرو رش نمامو سره خلاص کړل بیروبار کم شولو نو اوس په دغه کې چې دوی ته یو ټیکادور د خوانه کومه ستونزه پیدا شوې ده یو خو تاسو خپله ګورئ چې زموږ تاسو شهر ډېر ورکوټی ده نو پراختیا به د وخت سره هم پیدا کوي دا ستونزې به هم حل کېږي او دوی چې اوس دغه دوه نیم سوه نفره دی دلته کار کوي زه یې په خپله مناسب نه بولم او دغه قرارداد باید دی پخه کې دغه غریب او غربا خلک دی وه وخته پرې دلته دی کار وکړي شاته ځای را سره ګورئ دا د سپین جومات اړوند پارک دی ځنګړی شوی ځای دی د لپاره چې دا شنه ساحه ده د ښاروالۍ په قوانینو کې په لایحو کې تاسې ګورئ شاته هغه د خپله دلته هګۍ خرڅېږي دوی وایي چې موږ دا کاروبار شاوخوا لس کاله کوو لس کاله دوی دلته کاروبار کوي په شنه ساحه کې او دلته خپله دوکان جوړ کړی دی او هر څه جوړ کړی هوټل یې جوړ کړی دی دومره بې نظمي دومره ګډوډي په خوست ښار کې ښاروالۍ غم نه خوري ولایتي اداره غم نه خوري د ولس استازي غم نه خوري خلق راضی په خپل سر دلته دکان جوړوي دلته هټې جوړوي خپل پیر پلور کوي خلق چیرته شنه سا وګوري خار کې شنه سا اعلان په ختمې دودي مطلب څومره کې دلته کاروبار کوي دا لاس پنځه لاس کار کوي دلته موږ دا کاروبار کوو د یخنی خرڅو اوس دا غټه ټیکداران راغلي دي چې څوک دي دا نمبر کې دي دغه ځنه ظلم زیاتې کوي موږ سره یو کې خدا پارک ترمن شوی وو دلته شنه سا هوا نو چا چا دې ترمن شوی وو ته دې له مخې نه ما یاره ما په نه ما په یاد خونده ده ترمیم شوه چې دم وخت کړی د لپاره چې دلته پارک وو سې شنه سا وو سې د خلکو د راحت لپاره یو ځای موجود وي خو پارک ټول اوس شوی دی دا چا وخت سره سره ګورز من کوم رمنګ به تاسو لپاره انزور کی یوازې دا دوه بیس په ځای دی چې دلته به خلک انتظار کولای شي زمونږ د خوست میرمنې او خیز چې راځي دلته انتظار کوي ټول پارک نور تاسو پیږئ چې په کوم حالت کې دی دلته د نشه شنه ساحه لیدل کیږي نو کوم بل د راحت لپاره ځای لیدل کیږي
موږ نغه سیبینیو او نظر وکانیو زادل برخان د بختر خان زوی د نادر شکوټ ولسوالۍ اوسیدونکو هم د قرارداد کې مصر یو بل شریک هم دی چې د محمد بصیر ولد اکبر خان پن زوی دی. قرارداد خو دغه قرارداد د شرولۍ خپله پیشنهاد کړی و د رسنۍ نه اعلان هم کړی و چې دغه قرارداد چې دی ولایت ته پیشنهاد کړی و چې دغه پارک چې دی موږ یې خصوصي سکتور ته ورکوو د دې دپاره چې یو طرف ته مقصد د ښار ښکلا شي او بل طرف ته د شرولۍ عواید لوړ شي. نو په دغه داوطلبۍ کې بیا چې کله موږ هم ګډون وکړ پیشنهاد د شرولۍ والي صاحب تایید کړی و رسنۍ ته یې ورکړ نو تاریخ یې هغه کړ چې په دغه تاریخ نه په دغه پارک باندې داوطلبۍ کېږي. دغه داوطلبۍ کې ما زما شریک محمد بصیر هم ګډون وکړ نو کلم چې ګډون وکړ دغه په هغه وخت کې موږ الحمدلله موږ بریالي شو قرارداد موږ وکړو. نو کله چې قرارداد موږ وکړ دغه جریان کې موږ رسمي الحمدلله رسمي ګټلی ده. کله چې موږ رسمي دغه قرارداد ونیوو دغې نه نوره مراحل چې دي مکمل مراحل یې موږ ان تر مرکزه پورې مکمل طی کړي دي. کله چې مکمل قرارداد موږ تکمیل کړو دغې نه بعد والی صاحب د حبیبي په وخت کې قرارداد مو کړی ده. هغه وخت کې چې موږ قرارداد مکمل کړو نو والی صاحب بیا اداري مجلس دایر کړو د ټول خص رئیسان دغه موجود وو نو دغه قرارداد بیا پیشنهاد کړو بیرته دغه غته ټول رئیسانو ته چې دغه قرارداد مو کړی دی د دې لپاره چې مقصد سبا لپاره څوک اعتراض ونه کړي. نو په هغه اداري مجلس کې زموږ قرارداد مکمل تایید شو چې هغه جملې نن مقصد بعض داسې داسې اړخونه دي چې هغه اعتراض کوي چې دا څنګه شوی دی او څنګه شوی څوک چې اعتراض کوي هغه ټولې امضا شته د قرارداد کې د شروالۍ نه د پوښتنه وکړي چې دا قرارداد تاسو څنګه کړی دی. په دې کې د ولایتي شورا رئیس هم چې په هغه وخت کې مجیب رحمان و امضا کړې ده حتی چې څومره رئیسان دي په خوست کې د ملي امنیت نونسه د قمندان نونسه د محکمې رئیس نونسه څومره رئیسان چې دي د ټولو امزیک په دې کې شته. نو موږ الحمدلله قانوني خلاص کړی دی دا اوس 15 ورځې کېږي په 15 ورځې کې چې موږ ته د کار امر راکړ کله چې د کور کار امر موږ ته راکړ بعض مقصد دا سړخونه دي چې مقصد هغه مشکل موږ ته جوړوي د دې لپاره چې ودرېږه د خلک په تکلیف کو یو څه موږ ته څه مقصد څه ادب وي. نو موږ وروره موږ نه چاته سوال کوو نه چاته مقصد په دغه کې نه زاري کوو موږ به دغه انشاءالله په دغه ځای کې اتمن کوو د دې لپاره چې حکومت نه موږ اوس بیا هم غوښتنه ده چې موږ ته فرق تهلیا کړي موږ خپل کار په خپل وخت پنځه میاشتې وخت موږ ته شروالۍ راکړی دی چې موږ کارونه په خپل وخت کې سر تر سولي دي په دې باندې موږ تقریبا دوه درې کاله کړی دل یو زورې دل یو مشکل سره مخامخ شوي یو باید څه شي په نوم درکړل شوی دی ستاسو فعالیت په څه هلته زه موږ ته خو پارک هغه شروالۍ نقشه جوړه کړې وې نو هغه بیا شرسزۍ ته مقصد لګلی دي شرسزۍ سره په تفاهم شرسزۍ مقصد بیرته هغه نقشه څه نه څه تبدلام کې راوسته چې باید په دې شکل شي د شرسزۍ هغه ځای کې اویس کړې جوړې کړې نو په دغه کې تقریبا یو 50% شنه ساحه په نظر کې نیولې ده چې منځ کې به شنه ساحه وي او بعضې تشنبونه دي چې هغه بیخي د سپادي ډول دي هغه مقصد نوي پالېږي لوکس بي جوړېږي او بعضې مقصد داسې یوانی مورپاده موقتي موقت وخت لپاره اورپیکې کې د کنټینري او یو کپي شاپ دی. نو دغه ساحه شاوخوا پیاده روونه چي دي هغه هم تاسو ته قرارداد درکړل شي پیاده روونه چي دي غیر قانوني وس خلک کې ناستي غیر قانوني دي پیاده روونه به موږ په های لول په اسري لول جوړو پیاده روونه به خلک اتمن لري کېږي قرارداد کې د موږ سره لیکل شوی دي پیاده روونه به خالي کېږي لوکس به جوړيږي په اسري شکل به جوړيږي غیر قانوني وس دا خلک ناستي یعنی تاسو به بیا تاسو کوی پیاده روونه کې خلک ته به بیا نه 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 پیاده روونه به خالي وي به خيبه خالي وي لوکس به جوړيږي د خلک ته مزمت ته خلک ته مشکل دي پیاده روونه ول باندې په کوم قانون کې دا دی چې پیاده روو بند شي خلک وایي چې موږ ته ویل شوي دي چې کېدی کې موږ ته تقریبا یو څو درې لکه کلدار افغانۍ راکوئ موږ بیا تاسو ته دا پیاده روو هېڅ امکان نه لري هېڅ امکان نه لري هېڅ امکان نه لري درې لکه نه چې درې لکه ډالر ورکې مقصد هېڅ امکان نه لري هلته قرارداد کې قرارداد وکړ چې شروالۍ کې لیکلی شوی دی چې پیاده روو به خالي وي قرارداد کې موږ سره دا لیکلی شوي دي چې پیاده روو به خالي وي په عصري لول به جوړېږي د نقشې په مطابق به جوړېږي هېڅ امکان نه لري چې بیرته هغه ځای کې په پیاده روو نه ټپرۍ جوړه شي بیا چاته ورکړو کوي هېڅ امکان نه لري.
تاسو د تاو د لبی د مخه مخه ګټلای دی هلته تقریبا یو سل او یا او شل څو دی یو سل شپتا او یا دکندران دی هلته څوک چپری غری وای مونږ یو نه خبر چې دا کړو دا نه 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 هغه ولی صاحب ته مریضه کړی ولی صاحب هم ورته ویل دی ولی صاحب مقصد پجریان کړی مقصد دی اریزه کړی د ولایتي شورا پجریان کړی ولایتي شورا ته مخ خپل قرارداد ور وړای دی چې تاسو یو څو تاسو خپل رئیس هم امضا کړی دا د قرارداد باندې مقصد شوی یو مقصد د خلک مت مکتب مزاحمت ونه کی مکمند نای ته مریضه کړی دا چې مقصد دا خلک دا غزای کې مخته مزاحمت کې مخته مې دا وزر تر زر چې غز تصفیه شي پر تصفیه شي چې مخ خپل کار په مخ بزي څومره مده لپاره به تاسو قرارداد وي شروالې سره چې تاسو به درته عدالت فعالیت څومره نو قرارداد کې خود اصلي کلی شوی دي چې دا غزای کې مخ څنګه څومره پنګونه وکړو مدانه ټکل شي نه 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 مدانه شته نو یو لک یو 15000 افغانۍ کریا مخته ټکل دي چې یو لک یو 15000 کریا به د میاشتو مخته راکوي په دې کې چې څومره مصارف پنګونه تاسو وکړي نیمایي به داغه نه کټکیږي نیمایي به کو دې کې مجرا کیږي د مخ چکم هغه ځای کې پنګونه وکړو نیمایي به نقد ورکو نو کله چې مخ هغه کوم مصارف چې وکړو هغه په کریا کې ختم شي قرارداد کوم داسې لیکل چې بس دا تیار وي شروالې ته مرته پرګدو د سپین جماعت ملاده کیرو لري نا نا سپین جماعت ملا مقصد یې موږ نه یو څو دغه غکړی و چې مقصد دغه ځای کې مخته مزاحمت ور نشي مخته مقصد مشکل جوړ نشي دغه ځای کې داسې نه وي مقصد جماعت موږ خپل و چې الحمدلله موږ مسلمان یو جماعت ته چې موږ ګټه ونه رسېږي نقصان نه رسېږي ولې په دې پارک نه مقصد جماعت ته یو مزاحمت کیږي هیڅ امکان نه لري اوس رضا دی او بالکل بالکل یعنی تاسو قناعت ور او موږ سره بالکل په تفاهم کې موږ دا قناعت ور کړی دی چې پارک نه به ان شاء الله دغه ځای کې شنه صحابي جوړیږي دغه ځای کې به کوم مشکل نه وي دغه ځای کې به تلویزیون نه وي غزای کې به ټپ نه وي د غزای کې به یو بل شي نه وي چې دا غزای کې یا جماعت ته یا طالب ته یو بل چاته مقصد د مزاحمت وي هیڅ خدای دې داسې نه وي خو هغه خو هغه قرارداد چې کوم دی موږ ولایتي شورا ته پرون ورولی هغه نقشه کې مقصد شته چارج شي دي ډیزاین هم کېږي نقشه هم کېږي دغه څه قانوني کارونه چې کېږي هر څه شی موږ هغه ته ورولی دي پرون ولایتي شورا ته هیله دا تر اوسه به زموږ سره خپرونه کې یی د خلکو خبرې او یا هم د قراردادیانو خبرې خو مو واورېدې د هغوی ځواب موږ غواړو اوس د شروالۍ ریاست ته هم سر ورښکاره کړو دوی ځواب به ودا چې د دوی ځواب څه دی له موږ سره پاتې شئ خپرونه کې ډېر څه به واورئ دا دولت کې هر څه چې ترسره کېږي د اصولو قوانینو لوند تر سره کیږي نو دا چې د اداره کې چې د غیر قانوني هغه ده نو هغه موږ اسناد دلته شته دي هغه خپل پړاوونه ټول بشپړ کړی دي هغه پړاوونه بشپړ کړی وروسته دا غټون کې ویل شو ده او دې ته قرارداد ورکړل شو ده فکر کوم بلاک کوم ستونزه نه وي کې څومره مدینه پر قرارداد ورکړی شي هغه خو یو مخکې هغه داسې وو اصول طرزالعمل دا شی و چې تر هغې څومره چې سرمایه ګذاري وشي تر دې سرمایه ګذاري تکمیل شوې نه وي هغه پیسې د په کریا کې دولت سره مجره شوې نه وي دا د هغې کاسته خو اوس د نوي طرزالعملونو کې تر اوسه هغه توشیح شوې نه ده رسمي جریده کې خبر شوې نه ده هغه داسې چې دېرش کلو پر قرارداد کړل شي طویل مدت هغې نه وروسته که د هغې کاس پیسې پکې کېدلې یا هغه پکې کېدلې دولت به یا پیسې ورکوي یا به خپل جنس وري ځوان سره نو په داسې رقم سره ولاړو ښه موږ دوی دا خلک وایي د څلوېښت کاله قرارداد ورکړل شوی دا پر ځای نو دا ورته ووایو چې دغه کله چې دا نوی طرزالعمل ښه شي صادر شي توشی شي مرکز نه موږ ته ورسیږي هغه طرزالعمل به تطبیق کیږي قرارداد مخکې شوی ده بیا به تغییر عمومي نو قرارداد د قوانینو تابع ده هغه د قوانین څه رقم قوانین حکم وکي او څه رقم قوانین وضع شي هغه څه به جخت نه مغه کې حرکت کې اړوند هغه ځای خلک چې څوک هلته ټاپرې لري هلته سودا کوي البته کاروبار لري وایي موږ یې مستحقین وو مخکې له دې باید موږ ته راکړل شوی وای دا د داوطلبۍ مسله ده که جوړجاړی یو خو ارڅو دغه ته چې موږ خبر نه یو دا چې دا یې دا یاسې یو
ایزون دپاره یوی لیاره پیدا کول یا ایزون تا دیوی ادعا پیدا کول آقا دی کنی داوطلبی چی کیگی آقا دری لنونه بیر کولی کیگی لنونه ترسره شوی دی داشی دوی بی خبره دی دی بی خبره ولو دمون نپیگوش دی سری بی خبره دی تول لغب دین خبر دی تول خلق را دیر کسونه پا دی که گردون کرده او بل ارسی دیتا چی دیوی چی مون مستحق دیو دا غسپین جماعت را کوم زی چې پیادراو دی غیر اپرایو دی پورا برکرد شوی دی یا دا کراچای کسی پزی شوی دی دا در تیر کمیسیون تقریبا دی اصد میاش دی چرواتلو پا دین پریکر شوی چې دا خالق وی دی غزین لرکی گی هم دا غا هم دی برق ریاست را پیادراو که چی کومی تپرای اخ شوی دی نو دی هغا وقت که چی دلتا زی پزی که دل دی تا تا حد کرده دا چی شروعالی هر وقت هر نوع قانون یا تفصیلی پلان یا وقتی چی دلتا تطبیق که دلو مونگه هیچ خان معنی بی نکی گو دا چی وز دی خاندون پیدا کوی دی خپل آغا دو دی تا حدون نوس رشتا دی او دی تا حد دا کرده دا چی مونگ بودیش دولت تی پلانونو معنی نگرزو نو دا با دا قردانیانو صلاحیت شیاغیتا با دا واک بار کلوشی چی دوی لیره کی تپری کدا دا چرولی کو چوکرد کدا وکو دا دولتی و درو گرم مشترک وزیفه کیلی چی سکا بیادارو دا شاو خب پیادرو خو آدای نه آقا کهوی جلوی صرف قراردادی اخپل آقا جلوی پارک جلوی خود دا آقا پیادرو که بتاوی چه دا آقا چه دی دانه فیصله شویده چه دا با ملارکی گی مخیلا دی دا پارک کو مساحه چه دا زنگری شوی دا پارک لپاره دی پارک کنوم دا ما پلچنم ور کردی و چا تا ما پا قرارداد ور کردی و تا سخپلا چه دا بول ساحه بوله مخ کې دا غاسې د صرف د غپونو شکل ورکړ شو یو خدای غرفه چاچ پیروي په داخل کې د پارک د نه صرف په داس موقت شکل سره ورکړ شو چې غیر نتایج په نوم سره پیسې د نو خسته کړل نور په چاټ قرارداد نه ورکړ او نو دا څوک شته چې غیر تم په قرارداد شي کې ورکړي یو وخت دا تا یو څا باندې په کوښښ وښه چې یې جوړ شي ګلدانو نه جوړ شو آغا سیمه آغا بیا چا جوړ کړی آغا سا آغا مونږی طرفه شروالی طرفه جوړ شوی او د خلکو د غیر منطقي خلکو په همکارۍ جوړ شوی چې د وختل چې راځي کې یا مزګر مونږ نو یا د غزي تفریح تر وځو آغا وخت کې مونږ جوړ کړی نو خو د پاک سره د داتا څنګهړي کې د زنګړي کړي د پارک لپاره وکړه بالکل پارک لپاره زنګړي وسو شنو صحو کړه آغا وسم په دغه قوانين چې د 25% دای ابدی د کوس قرار دی 25% دا بدی د 25% وشنا صحاوی ښه دا ته خو ماز کې مونږ ولې د خلک په سوداګری کې یا ته پیروبلور کې یا ته یو څو وړې هټې دي د لپاره چې څوک خرڅ کوي نور دا سه اړې تو کې د خلکو لپاره خدا به دې نسی دغه د په نقشه کې چې منزور شوی دی چې قرارداد شوی دی هغه مطابق به د خرڅ دی د غزي جوړوي یعنی مخکې لدې دا اقدام نه شوی چې دوی لر شي ځکه دا خو شنه ساحه وه دلته شنه ساحه کې پیروبلور قانوني ده نه خیر قانوني ده نو دوی خو د ځینې ادارې لري چې تقریبا مونږ 15 کلن کې په خپل اقرار کړای په 40 کلن کې چې مونږ دلته د سوداګری کوو نو دا خو دې ادعا ده چې دا لاس کوله کېږي یا کېږي یعنی څومره کېږي چې دوی لکه تو سی مخکی خپل مو وی چې دا غزي مخکی شین شو جوړ شو د جوړېدی تقریبا د درنې وکول کې موږ دا کډوانې وکول کې جوړ شو شروړای طرفه نو بیا د لاس کوله چې په دا غزي تر شوې دي هغه موږ عکسونه هغه وخت موږ په صفحاتو لري چې نشر شوې دي چې هغه وخت کې دا جوړ شو شین شو دا غزي کې ډېر شریو ته موږ د چې دا هغه دا چې دا کې د دې پورې چې زون زلیت وخې یا زون هغه کې هغه پښتو رسم رواج هغه کې پیغه اغه په بنیاد دی هغه کوشش کې چې دلته ځون د زی په ځکی نو اوس دولت تصمیم پدې دا چې په دې غي بهانو یا په دې غي ادعاو دولت چاته زی نه ور کوي یا چاته به ورته کېږي امنا تاسو مصرف وکړل تا بده جام مصرف کړی دلته لپاره چې د سهاش نشي او بیا خلک رزي دلته د چای اجازه ورکړه چې منځ دې پارک دې دوی بیا دا خپل فعالیتونه او کاروبار دې وکړي دا خو دا چې خوست داسې اقلیم لري چې دولس میاشتې کول دلته کور زمینه برابر ده هغه وخت حکومت یا هغه وخت دولت په دې نظر اسوای کړی چې خیر دا د خپل اولادونو لپاره یو نفقه یا هغه پیدا کی مونږ دی و میز یا یو شل یعنی متر مربع زی مو کبیر کړه دا هغه ورسره دا هغه 15 متر مربع زی کړه دا 10 متر مربع زی کړه دا یعنی مونږ غزر سوای په و هغه درد سر بدل شوه ده
شروالای دی پورا خبره دا بلد قانون خبره دا اصول خبره دا دلته کدوی را پرتکیږي هغه چا چې دا ځای ور کړای دا زرسوای کوي قانون نظر کنه نه سیسټ په نظر خو هغه ځکه زرسوای په دی هغه و چې دا پارک وو 50% دی شنا صحاوه دا 50% کې مونږ دې خار کوته چې زیور کړو هغه زرسوای په دی هغه قرارداد ډیر وخت ونی او تقریبا معلومات په اساس معلومات موږ لرو شاوخوا 15 کاله او څلور کاله کېږي چې قرارداد مخکې له دې ورباندې خبرې کوي تو د داوطلبي شوې وه تر اوسه هم رسمیت یې نه موندله ستونزه څه وه ستونزه په همدې هغه کې وه چې دغه موږ شروالۍ اصول یا قوانین دا وایي چې 50% باید شنه ساحه وي 25% ابدي وي په دې کې هغه دغې معیارو سره برابر نقشه هغه نه وه او بل د مرکز نه یا د شهرسازۍ هغه تایید شوې نه وه نو دغې پړاو ته یې کول دپوره دغې پروسې ته یې بشپړېدو دپوره د دومره وخت نه ونیولو دوستانو دا واز موږ د دې اونۍ ستونزه وری خپرونه ده هیله خپرونه به تر پای سر اورېدلې وي او ډیر څه به تر سترګو شي هغه څه چې موږ غوښتل تاسو به ترلاسه کړی وي دا خپرونه جوړول پر موږ قضاوت پر تاسو هم دلته موږ درڅخه اجازه اخلو تر بل اونۍ بچ بیا ځه جنت امین او زمير درته حاضر یو نوی موضوع به درته سپارو موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ ته خدای پامان.